دا شرق لزوم قدر منو لزوم تو او دا خلق و غاد خبرونه در نومی نوال و زمای مخایر سلامون او احترامات مانی قدر منو لزوم تو دا خلق و غاد دا دیون خبرونه مو دیر زنگری کرده چه دا جلالباد خار پا مخادرات چاو که دا کابل جلالباد لین موتر چلاون که پا ناکن نداول بانده لدا غزای اسوارلی پورتکن یا موزر دکی دا چه لدی زای موتر دا کول خلق تا کمیسن زیرا ولاری کرده او څنګه موټر چلوونکی کولای شي چې د مخابراتو چوک نه چې دلته ترافیک هم شته دا ځای د ولایت مقام سره یوازې څو متره یا څو قدمه فاصله لري. څنګه د ولایت مقام سره په دومره نږدې فاصله کې موټر چلوونکي توانېږي چې له دې ځایه موټر ډکې؟ دغه ټول به موږ په خپله خپرونه کې راوسپړو. تاسو زموږ سره پاتې شئ او د خلکو غږ خپرونه درسره له پایله تر پایه وګورئ. څو کسان دي کم؟ زما یو کس کمیږي، یو کس. او کرارې څه ده؟ دوه نیم سوه روپۍ خو ډېرې دي. دوه نیم سوه ته پوښتنه وکړه چې ټول کنډیشن لري. ارکنڈیشن لری کم جا پور جی سو روپئے رکھ رہا ہے سوکسان دی کم دی یو مشتہ نوے اوز دی سیدھا کے اوز را را پاتر سوکو وقت ہے چھانا پارے ہو آج تا سوکسان کم دی زمانگ دوام دوام کم دیو سر دوام کم دی تو کو ڈریوری کتا ڈریوری زمان بل گاڑی ریز بیڑی زمان گاڑی تشتہ دی دو کسان کم تا دیتا کسان برابر ہے دو کسان کم دو کسان زمان کم دی دی سالور تی زمان تشتہ سالور دی کسان کم دی بلا دی کور پا وقت دی کتا کتا چندے یو تاکو نے جوانے نو چندے یو ولوی وجنو مجبوری چی بیش دو گا سنگا توڑی سو روپے کراک رہے منزو سو روپے منزو سو روپے دخوا بندر ما تو گرہ سمرہ غری دی کنیشان لگے در اتر پرنا مکانا کٹی تو کنشتا بغیر لیو مائی پر انا بلغا خفرہ پوئی لیو کسمت کیوں پیزی ساتے اخلا ماما لیو بلغا شاہر سلوگین کی رسولہ برادر کم جائے پوری موری کل محمد خان کم نا موٹر دے سو روپے اخلے کرا سلور سو روپے منگ سر رکھن دے سو روپے دے کریم درینیم سو رکھا درینیم سو کم جائے پوری موری کل محمد خان پاکستان لاس اس میں تو اڑے کدہ ہے موری دے بلی اڑا ماں کم اڑے دے ناس ادا چالا کھا ادری کا دانے دو دروہ چوڑی کے دوڑا مخیئے خا کانیشن دے کم جائے موری کم جائے نوری نام دلتا موٹر دے کبل چھتا موٹر دلتا والا دے کم جائے کولا دلتا لانے والا دے ناس میں کم خواہ تو پولی محمد خان دے پولی محمد خان کم آدھا ارزان قیمت تا دو کسان دو کسان دی کم دی رشتی آبا وائی گورا چی کم نو مزر آسا تاسی بیا کلک کلک دوکا گوی خلق چی کم نو مزر آسا دو کسان استا کم نگو سن نو دو کسان کم نیا موٹر دی موٹر میں دی پارکن کی والا اس دیز انا موٹر ڈاکا ہے تو درازی واقع تا دو کسان آسی آگا دو کسان دوڑی کیجیا کلشن کی سو روپی کرا سو روپی چاران دل تا میں پر دیسی جول تاسر عزیز و تاسر چو خبری بودم سیده لگ سابر دل کدا گوری دی چی کلا کمرا ونی دل تروس دو گی پام نو چی من کمرا لگولی دا کلا چی کمرا ونی دل دل دیز من دیو دی دل سوار لین تیری دی او با چوک نو دی نو زور چو تا مصر آز کو چی لدریوران سرم خبری اوکو لخاریان سرم خبری اوکو تاسر سرم خبری اوکو مجبور
دوال بچی پریادا یا نور بینا ماری شروع کی آخری سوگ میزی مجبوری شده غزه اینکو دلت خودتا کوئی گی چستا مزدوری خودتا کوئی گی یعنی ستا موتر خدا کی گی مگر خلق تا مشکل نده نه خلق دوال مشکل دا خلق دا درینیم سامداوس پر دارک کرا دا سرور سارا پر آدا آلتن کرا دا انتا رکشا کنی سے زیادہ نام کتا کی گا موی سر ازی خلق تا تکلیف دا بیروبار دا چوکون تاس بند کری نگی چب نم نم بند کری نگی چا مولا دا چا بند کیا سوالی جواری دلاش مولاری دزو سنوی در ترافیک سوگو ترافیک نا ترافیک ستا لر سن ایس نوی تاس سنوی چلو تولی موٹر دا کوئی نا دل دخ موٹر مرا وڑا موٹر با یا پرکنگ کو دراؤ یا سالک سا دراؤ رښتیا وایي په ایمان وایي په ایمان ستا خپل هغې خپل خوښه ده چې وخه د جنسنګ ورته اخلی بیا نو شبه ورته اخلی اخلی ګران ده په هغې خبره خوښه ستا کېږي چې چا ته رشوت ورکوي هر چا باندې کېږي هغې ته موږ دخمه خدمت کوي موږ هغې ته خدمت کوو د زمر کې ودان ډکېږي پوه شي زیاده په زور ډکوي هو دا د ډکې ولا کې څوک ورته څه ویلی شي وستې ویلی شي هغې وستې ده که نه خبر نہ ہو چی من کمرے لگے ہوئے پنا خبر ہے کہ ذہنی خبر ہے دیر کی وہ تھی ٹرافک جنسنگ شربت ہے سو روپئے اور توا بیا دی موٹر کری دی کله چې دیم پوه شو چې هلته کمره لګېدلې ده او په کمره کې ریکارډ کېږي نو بیا زه له خپلې خبرې بېرته تېر شوم قضاوت تاسو وکړئ چې زه که څو تر موږ دیوالان په لاس تاسو مرکې وسې تقریباً ترافیک دیونی سی اور 200 پرچا دار کا در کی کا اسنا دیپا کے کنا ولی اور پرچا دار کی علی چ وے درا ولی یعنی یونیم سلال تا ور کے تاس ملامت نے یونیم سلال تا ور کے 200 ترافیک تا ور کے پرچا دار دا با یا 200 پرچا دار یا 300 پرچا دار کا ولی درا کر کے وای چې زین موټر چلون کې چې ترافیک ته پیسې ورکې لږې ځای موټر په سرو سترګو راځي چې څه خبره ما ولا چا له پیسې نه دی ورکړي ما په خپل ځان چار پیسې نور نه ورکې نور نه نه په اړه چې څنګه شربت شي غیر نه می چاله شربت هغه سي دي نه می چاله پیسې ورکړي نه خبره ازه د خلکو په ټول مشکل نه لګي تر ته یو نیوري دا چا دې ته د خلکو ته راته غرضونه ده غسه ده خلک ڈرائیوری او استاد نور دغه مستعمل کړی دی تاسې دلته راغلی نو ټول قانون د پچا ته بس او ته قانون ته خپل نه کېږي زه نه زه نه یو زه نه په یو ګرام سره کېږي هغه که په ما باندې کېږي زه به دارم ګاډي ته ویسه خو یو ګلتی یو ګلدا دی یو ګلدا دی په سرلای مې جوړ کړی دی ته مګر په سرلای مې خار مو خلک ته کې سوز جوړ کړی ته تاسې له دې ځای ټول نه شان کړی په سرلای جوړ دی ما دې دې اورول چې ټول ته بس ګاډي نه ودرېږي دلته چې رشکی یو ګورې په جلال آباد کې رشکو مو باندې جوړ کړی پر شینه دی جوړ کړی چې جلال آباد ښار کې تقریبا 15-20000 رشکی دي چوکان کله چې دې په سمون غوړو د دې طرف ته چې موږ غوړو بلو بس دا ته یو رتور جوړ کړه راغې او ډریوران له دې ځایه شاله او خلک خوشاله
ته به داسې فکر وکړې چې جلال آباد ښار ګلي ګلزار دی دا چوک همداسې ګلي ګلزار دی او هر وخت ورته همداسې آرام آرامي نو قضاوت داسې وکړي چې زموږ پولیس زموږ ترافیک څه وخت لاس په کار کېږي هغه وخت چې کله خبریال وګوري هغه وخت چې کله کمرمان وګوري بیا لاس په کار شي همداسې ده همداسې وه نوم دې واخلئ میرویس عبدالزی میرویس عبدالزی څنګه هلته دې چوک ته راغلی دا هغه ته ګوري چې سوارلیم راځي دلته او ډریوران د کابل اډې پسې دلته موجودونه ډکوي دا خلکو په څومره سرګرده جوړ کړی څومره مشکل سادهګان په دې جوړ کړی دی تاسو کله جوړې چې دا رجمېژم دی او دې لپاره هغه دولت د اډه جوړ کړی دا خو بي هغه چې په سره او دغه راغلا دمته ده کې دې کوم ده کې او د ترقی چوک کوم ده کې او ټول ځکه دې مراجعه رجمې جوړ کړی دی دا کار ښه کار دی ستاسو په نظر نه بالکل خراب کار دی څه کار دی دغه چې عام خلکو لپاره ډېر رجمې دی عام خلک ځورېږي عام خلک تکلیف کېږي څومره تکلیف تاسو ته کړی دی دې ویډیو کې دغه کابل ته ځي دلته دغه موټر چې دی ځنه ډکېږي دا څومره جنجالي کار دی تاسو څومره مشکل جوړ کړی وایي چې دلته دا کوم خلک موټرې ډکې دا وي دا اکثر د واسطو والا یې څنګه اسې ته خو یو خاري څه فکر کوي چې دلته ترافیک ولاړ یو په همدې چوک کې ترافیک ولاړ یو دوه قدمه دې خوا نه دلته موټر ډکېږي بیا به چېرته د فساد خبره نه وي دلته د رشوت خبره نه وي څنګه امکان لري چې دلته څوک موټر ډکېږي قانون دې څه دی محمد نسیم دلته دې ورکشاپ دی ورکشاپ دی موټر ډرایور دی په سلګرې پورې تللی پورې لاغه ورکشاپ مې چې ته راتللی تر کنسلګرې پورې تللی ډېر راتللی واقعیت وایي څومره په تکلیف څومره په حالات زیات تکلیف ته د ښاریانو لپاره به بېخي تکلیف ته مشکل سره ډېر مخ کې وروه ترافیک نشته دی وروره کنټرول نشته دی ترافیک خو شته ګورو دغلته ولاړ او بس هغه کوم خلک چې واسطې لري او پیسې ورکړي نو بس هغه یې لاره ورته میلاویږي او یو شی ورته پیدا کېږي نن سبا ترافیک لاس کې شتلنګي هم لاس داس ګاډي لري ها هر یو په ترافیک هر ترافیک په واسطه باندې شل شل ګاډي دي هر یو ترافیک هر یو هر یو سړی ته سیوا کنه ترافیک داسې دی ما خوا ته وي سیوا نه یو ترافیک نه بغیر سر ځوان ما مال کس هغه په انټرنل باندې چې دی کنه بل دې ته حساب نه یو ولا کې یو سړی نه صفو څنګه هر یو ترافیک هر ترافیک د شتلنګي نه یو مسلو په ورځ اخلي هر ترافیک د ګاډي ولا د درې سر په ورځ اخلي هر یو سړی دا خو ډیره پیسې پیدا کوي مانه نو بزدا خبره پکې نشته دوی ته پوس تم نشي کولای زم نشي کولای بل نشي کولای بل نشي کولای دا چا تر واک لاندې نه چې تاسو پوس نشي کولای تر واک لاندې د والي سي چې والي سي خپل او ګرځي دیوانه دیوانه خپل خپل متوجه دي چې راولي کومه ده
مخابرات چاوک د کاروالۍ مخته د لارو پر سر د کابل اډې لپاره موټر راتلو خو کله چې موږ راغلو دلته او ترافیکو موږ ولیدلو دا ځای بېرته خالي کړ. موږ هڅه وکړه چې دا حالت اوس تاسو ګورئ چې دا ښار څومره سپینې رڼۍ دلته جوړه شوه. دا ځای له موټرو او موټر چلوونکو پاک شو. صرف دا د یو لس دقو لپاره پاک پاتې کېږي ځکه چې موږ دلته راغلي موږ دغه ځای ویډیو شاټونه اخلو. کله چې خبره د اصلاحاتو لپاره راځي چې موږ باید د ترافیکو پوښتنه وکړو چې تاسو ولې دلته موټر چلوونکو ته اجازه ورکوئ چې موټر ډکې دلته اصول رامخته کېږي چې باید اصول عملي شو او موږ له ترافیکو مدیر سره مرکه وکړو د دوی سره مرکه وکړو. خو کله چې موږ له دې ځایه ځو او خلک موټر له دې ځایه ډکوي هلته بیا هېڅ اصول نشته. هلته بیا څوک اصول نه مني نه ترافیک اصول مني نه ډریور مني. نور قضاوت تاسې وکړي موږ ځو د ترافیکو مدیر ته له هغوی سره مرکه کوو. قدرمن لیدون کتاسی د جلال آباد ښار په مخابراتو چوکی د ښاریانو هغه ستونزې ولیدلې چې دلته د کابل اډې ته په ناکارو نظر څخه د موټرونو ډکولو له امله دوی ورسره مخ وو. له موټر چلوونکو سره مو زموږ مرکې ولیدلې چې ځینې موټر چلوونکي وایي چې ترافیک ترې پیسې اخلي له هغې وروسته دوی ته دلته د موټر ډکول اجازه ورکوي چې په اسانۍ سره له دغه ځایه موټر ډک کړي بیا کابل ته پرې سواري وشي. خو موږ هڅه وکړه چې د دغې ادعا په اړه چې ترافیک رښتیا هم له خلکو پیسې اخلي له موټر چلوونکو پیسې اخلي د همدغې ادعا د سپیناوي په خاطر موږ راغلو د ترافیکو مدیریت ته. ومو غوښتل چې د ننګرهار د ترافیکو له مدیر سره په دې اړه مرکه وکړو خو مدیر صاحب وایي چې زه د مرکې اجازه نه لرم. دغه مثلا داسې د امنیه قمندانۍ سره شریک کړو. موږ ځو د امنیه قمندانۍ ته چې هغوی څه وایي په دغه اړه د دغې ادعا د سپیناوي په خاطر مشرقیوال صاحب دلته په جلال آباد ښار کې که څه هم د کابل اډه قانوني اډه لرو د تورخم اډه هم قانوني اډه لرو سره له دې هم بیا موټر چلوونکي د مخابراتو له چوک نه موټر ډکوي کابل ته په داسې حال کې چې هلته ترافیک هم ولاړ دی هلته ترافیک پولیس ولاړ دی هلته دغه نور پولیس هم ولاړ دی څنګه ممکن ده چې د پولیسو د ترافیکو په مخ کې د موټر چلوونکي له هغه ځایه موټر ډکي الله چې خلکو ته یې ګڼې ستونزې ولاړې کړي. تاسو ته بهتره معلومات ده چې جلال آباد ښار پرنپس ښار دی ډېر وګړي پکې میشت دي او ډېر نقلي اوسه د پخوا په پرتله په سلهاو چندې اضافه شوي دي. ستونزې او مشکلات به یې خو د ننګرهار امنیه قمندانۍ پولیس په ځانګړي ډول ترافیک تاسو ګورئ چې شپه ورځ د خپلو ولسونو د سوکالۍ دپاره د ښار د نظم په خاطر د ترافیکو تنظیم برابرولو په خاطر باندې هلې ځلې کوي او تر ماخوستن تر یولسو دولسو بجو پورې دغه مقدسه دنده ترسره کوي. د جلال آباد ښار د لاخه تنظیم او د ترافیکي تنظیم او د ښار د پلې لارو او موټرو او د کراچیو د پاکولو په خاطر باندې یو ګډ کمیسیون د ولایت مقام لخوا نه توظیف شوی دی چې دغه دندې په مشترک ډول باندې ترسره کوي. دغه برخه کې د اډو په برخه کې ځان له ترافیک مسول نه دي. دغه برخه کې باید شاروالي ترانسپورت ریاست دوه خپل هلې ځلې هم ترسره کړي دي خو لا ډېرو هڅو ته اړتیا شته تر څو په بشپړ ډول باندې دغه شان کړنو مخنیوی وشي. کله چې ترافیک پولیس هلته ولاړي نور پولیس هم ولاړي او موټرې له هغه ځایه ډکېږي خلکو ته سوال پیدا نه شي. خلک بس فکر کوي چې پولیس ولاړي ترافیک ولاړي ما درته مخکې ویلي چې دا جلال آباد ښار په پخوا په جلال آباد په ښار کې دوه درې رکشې خلکو لیدلې او یو دوه درې دولتي موټرې به وي. اوس په یو کور په یو کور کې پنځه شپږ موټرې ولاړې دي. هر څوک په کال کې کابل ته ځي په خپل شخصي موټر کې ځي. همدغلته دوکانونه دي مارکیټونه دي موټرې دي بیروبار ډېر دی ازدحام ډېر دی نو خلک د فکر کوي چې دا دلته هډه جوړه شوې ده. یو څوک سورلي راوړي دغلته پر رکشې اډې دي دغه په خاطر باندې تورخم اډې ته د کابل اډې ته دغلته سورلي انتقالوي. ستونزې او مشکلات به مې خو داسې نه ده لکه خلک چې فکر کوي او که چېرته داسې وي نو په جلال آباد ښار کې به څوک تېرېدلی هم نه شوي او نه به دا د نقلي وسایطو رفت آمد وي. دې تنظیم په خاطر باندې تاسو ګورئ چې ترافیکي جریان ښه په منظم ډول باندې روان دی. هغه ستونزې او مشکلات چې په چوکونو کې وو د هغې دپاره موانع جوړې شوي دي د هغه لارې بندې شوي دي.
څنګه دوی څور په کراخ ₹500 د خدای بندا ما ته ورسره غریب کنه کنډیشن لګیدل تر څنګه مخانه سیستم برابر شوی دا خو لا نور هڅو ته مړتیا شته چې تر څو خبره برابر مننه مشکوال سه مونږ خو چلته ولیدل مونږ تلو له سهار را ده اوس تاس تراغلو الته تراپی کولار دی په چاو کې لاندې دوه قدمه در دوی سره په دوه درې قدمونه کې الته موټر ډرایور چلی وای چې کابل خلک راځي له دوی سره په موټر کې کینی مګر ترافیک هیڅ ځان نه خوري نه ور پس راځي بل مسله چې جدي مسله ده خلک وي ترافیک پولیس هغه چې ولار دی دوی ته پیسې ورکړي ډرایوران د پیری پر سرسل یونیم سره افغانۍ دوی ته ورکړي لاږي ورسره دوی ته اجازه ورکړي چې دوی د موټر ورته تاسو باید خپل فکر نه کار واخلې او په ډیره به تاسو فکر او سوچ وکړ دې هر کله چې ترافیک د غیر قانوني کړنو مخه نیسي دا تور پرې غول کې چې د مانه پیسې ورسلې ترافیکو هڅه کړې ده کوشش کړې تاسو ګوره چې د ټیرونه ولا پنچر کړې دي موټر ولا په ډنګي باندې والی دي نور سپینځه مشکلات جریمه پرچې هم په لاس کې جریمه کړې دي خو ښه خبره ده چې موږ او تاسو یو ټول ولسونه قانون په ځان باندې په خپله تطبیق کوو یعنی بغیر خلک دا خبرې نه کوي مشکلوال سي هغه خلک دا خبرې نه کوي چې دا موټر ټیر وال شوی دی هغه خلک دا خبرې کوي چې هغه ته مغه چوک کې ولار دی مغه ډرایور وای چې موږ نه ترافیک یو نیم سلاوانی د ورځې اخلي د پیری په سر او بعد لاغي موږ دلته راځو موټر ډکو یا زور واکې ده دغه څه مسایل شته هیڅ کله ترافیک د دې اجازه شته نه ورکوي چې په چوک کې دغه شان کړي تر سره شي خو تاسو ګورئ چې ستونزه مشکلات په هر برخه کې شتون لري زمونږ یو ترافیک الته په چوک کې ولاړ او څلور طرفونه تاسو ګورئ چې سار دوختره دکانداران دي خار دي بیروباری چوک کابل ته ځي چوک تورخم ته ځي دغه ځینې کې هم زمونږ اړې شته د چوکې تلاشۍ نه خلک کینی ځي د کابل اړې ته خو دا هلته مجبور دي چې خلک لاشي رکشې ولاړې دي وړې موټرې ولاړې دي ته خو دا منې چې دغلته رکشې ولاړې دي دغلته موټرونه ولاړ دي موږ غوښتنه هم همدغه ده چې له کوم ځای رکشې ځي هغه ځای معلوم دی خلک راځي له هماغه ځای رکشه کې کینی او کابل اړې ته ځي کله چې د کابل اړې ته رکشې له تلاشۍ چوک نه ډکېږي اگر کاغه داغي قانوني اډه نه ده کابل اډه معلومه ده مګر د مخابرات له چوک نه موټر ډکېږي او کابل ته ځي د دې د مخنیوي لپاره زه ته ویم چې ما ته مخکې مې چې قانون باید ټول د افغانستان وګړي په ځانګړي ډول د ننګرهار وګړي
قانون باید پزان باندې تطبیق وکړو چیرته تا پزان باندې قانون تطبیق وکړو ما ته قانون تطبیق هیڅ ستونزه مشکل حل نه هلم دا مه بار بار باندې اعلان یې ورکړی دی ګډ کمیشن دې پر حالې ځلې کړی دی او تر ډیره هدا مخکلی شوې تاسو بل دل مخکلی چوک به چوک تر دل نشله یو موټر بخته چې دا کوم چې راځي موږ چکی برازي غل چکی بخپل پیر پورته کوي عام ک ترافیک وګوري ک پولیس وګوري مخنیوي کوي او دا شنه کړو مخنیوي تمام مشکل واسه ګورم دا خبره لکه بیا یو سل بیا پختنه وکم غل چکی څه په سمانه اغل ته پولیس ولاړ دل ته ترافیک ولاړ دی موږ شاتونه غوښته موږ ترافیک پس ورزول لاس نه رانی سوچې دل ته ولاړی او په لږه ځای کې درته موټر دی د خار نه بندول نشي اشترین باندې ډرایور ناشته کچېته کوم سورلۍ غا کوي پر رفتار کې ما په خپل اندازې درې دي او درې دل نشي پر رفتار کې خپل سورلۍ پورته کوي او د حرکت کوي اب ترې دغه مهم نه شوې ده د نګرهار امنیت قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی د ترافیک مدیریت او ټول منصبینو ته د ځنګل سپارښتنه کړې ده چې د قانون مطابق په ښار کې کړنې ترسره کوي د هر قسم به قانوني کړنو مخه بنسي او د خپل ولسونو د سہولت او آرامۍ لپاره به کار کوي نو ولسونه باید موږ سره په دې برخه کې لا همکاري وکړي همکاري هم ده چې د خپل نقلي وسایل چې په کوم ځای کې هره د مغزر باید خپل سورلي ولګوي او د چوکونو ډډه وکړي کومه ده ارزان قیمت ته دوه کسان دوه کسان دي کم دي رښتیا به وایي ګوره چې کم نه مزه را تاسو بیا کله کله لږ دوکه کوي کم نه مزه را سر دوه کسان کم نه موټر دی موټر نه دی پارکینګ کې ولا اوس دې زنه موټر دا کوي ګوره راځي دوه کسان نه دی هغه دوه کسان دي ډوډۍ کیږي څنګه شول کې څو روپۍ کرا څو روپۍ چالان دته مې پر دې شول ها تاسو راځي زه تاسو سره څه خبرې وکړم سه یو غوند په یو اندې پیسو اخیستل مسله تاسو سره ده بالکل ردو هیڅ کړی داس نش کېدلې ګوره یو ترافیک په هغه وخت کې خلک دا تور لګی چې چارا پارچه ورکی جریمې کې په هغه وخت کې چې د رکشې مخه ونیسي په هغه وخت کې چې د موټر د ودر دوه مخه ونیسي کوم وخت کې چې قانوني کړنې تر سره کوي دا ایته هم لګی چې د موږ پیسې ورکس خړې رمونه بل مسله ولته د هغه د چې ترافیک مدیر سره کله چې مونږ ته داس مسله پیدا کیږي مونږ په مسله کار کوو ترافیک مدیریت مونږ ته وایي چې مونږ د مرکی اجازه نه لرو داسې کوم څه تاسو سره غلوي کوم پرمان کوم مکتوب چې ترافیک مدیر یا وړاندې ادارې د چا سره مرکیونه کی نه د مرکو پر اړه باندې او در سره پر اړه باندې دلته موږ یو مطبوعاتي دفتر لرو دا مسولیت لري چې در سره ته وخت په خپل معلوماتونه خپل لاسترولو په لاتونه راټول کړي او هغه ته ورکړي او هغه سره شریکي حقدارتي په دارتي په محل باندې دا د خپل قومندان سره هدایت د مرکز هدایت د ضرورت پر محل باندې کولای شي چې خپل مسلکی کړنې چې تر سره کړی لاس راوړنې چې کړې دي تاسو سره شریکي د شر ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او د خلکو غږ د خبرونې درنوي نوالو تاسو زموږ د خبرونه لا پایله تر پایه وڅارله هغه ستونزې مشکلات چې و تاسو په خپل سترګو ولیدل موږ راغلو دغه مسله مو لمړی وختل چې د ترافیکو له مدیریت سره شریک کړو ترافیک مدیر مونږ ته وایي چې مونږ د مرکی اجازه نه لرو هلان چې مشتکوال سه وشي درته پر مهاله غوته دا واک ورکړل شوی دی چې دوی د مرکی وکي یو مسله خدای زموږ د خبرونه دا بدبختی ده چې دلته ډیر کله چرواکي زموږ سره مرکو ته ناظریږي بل مسله دا و چې په ترافیکو دا تور و چې ترافیک پولیس له موټر چلوونکو پیسې اخلي او لاغي ورسته دوی ته اجازه ورکړي چې په قانون ډول باندې خپل موټر له چوکونو ډکه کیږي او کابل ته سوارلی وسی مشتکوال سه دا مسله هم ردوي د هم نه منی چې په داسې حال کې چې تاسو ویلې د ترافیک موږ الله سره نسو موږ ورته وایو چې تاسو دلته ولاړی خو تاسو تر سترګو لاندې د غلط خلک موټر چلوونکي خپل موټر ډکی او لدې ځای سوار لیوړي خو مشتکوال سه وایي چې ترافیک پولیس کله هم چاته اجازه نه ورکوي چې د چوک لسره موټر ډکی او دوی ان که پر افتار کې څوک راځي په د حرکت په وخت کې سوارلی پورته کوي ترافیک پولیس مخه نیسي نور هر زدا په خپل سترګو ولې دلته مشکل کول سم نظر مهم ولې د قضاوت پر تاسو د اوس موږ دې ونه خبرونه چې تاسو درنو چې پرته مو وړاندې کړه تر بل دې خو وخت